أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. نزدکل لی آدم دخپل ربنا یو سو کلمه ناسان تیرا استلپا یقیناً دے حغا التواب الرحیم. امام خطابی التواب بارکی لکی هو الذی یتوب علی عبده. التواب آغ ذات تے چد بندگانو توبہ قبلی اسانتیا پیراولی ویقبل توبتہو. هو الذی یتوب علی عبده ویقبل توبتہو. کلما تکرر التوبتو تکرر القبول. یہ تواب منی آغ ذات چت سمر ڈیر توبہ باسی دمر باغ قبولیت ورکی. وهو حرف يكون لازما ويكون متعديا. دا توبہ لفظ دا سرے چکل لازم راضی ہو کلا متعدی. یقال تاب اللہ علی العبد. عربی کیوئی تاب اللہ علی العبد سمانا دا بمانا وفقه للتوبت فتاب العبد. توفیق ورکر توبے توبے واسلہ کقولی تعالی ثم تاب علیہم لیتوبو. اسماء اللہ الحسنہ باندے خطابی کتاب دے اگر تشان الدعا ہوئی در آگے عبارت تے صفحہ 167. مطلب دائے چھ تواب دادا اللہ نم دے او توبہ قبل اولو باندے اغسط لکی گنا. تاب علیہ دمونگ سرات دلیل در دے خبرے چید سیدنا آدم علیہ السلام نہ کم لغزش اوشو نو اللہ ہغا معاف کر اللہ معاف کو. لہذا سیدنا آدم دنیا تو بالکل صاف ستھرا راغلے دے د سزا پتور نہ دے راغلے دے دینا. بنیادی تعلیماتوں کے اختلاف دے کم چد مسلمانانو دے اور کم چد بائبل لے. دا بائبل تعلیمات داری چ آدم علیہ السلام دنیا تو گناہگار را کچھ. اور قرآن فرمائی چننا دا محیمن دے دا مخکنو کتابوں نے اصلاح گئی فتاب علیہ دا غی دلیل دے چ دا گناہ پا سزا کے دا گناہ پا پاداش کے نئے راغلے بلکہ اللہ دے معاف کر دے. اور وجہ منگ ابتدا کی ویلے واچ اللہ دے جوڑ کرے دنیا دا پارو. انی جاعل فی الارض خلیفہ. میرا آسمان دا پارا نہ ہو تو جنت دا پارا نہ ہو. جنت دا پارا بدے الاغی چھ دے دنیا کے جن تیر کی آگے نرست بدے جنت تزیخ. دنیا کے جن تیر اول تو جنت دا حصول کوشش کول بیا قبر کے سوال جواب ہے کہ کامیابی دل آگے نرست و آخرت کے حساب کتاب آگے نرست بیا جنت تتلل دار آگے پروسیجر دا کرے تو دا پروسیجر دا پورا کول لا پر اللہ دے رو لے گا. اور ہر انسان دا طریقہ دا. قلنا بتو منا جمیا او علمگا کچھ شہر دے نہ ٹول نہ اح بتو منا جمین ٹول منے پیڑ یو دے اح بتو منا کے آقول مکو اج شیطان مراد دیکھ نہ شیطان کو مخ کرا گلے دیکھ. قرآن سورت و تعالیٰ کے احبطا میں نہاوے لیخ مداد وکسان دی اور منگا شواہد وقتی پیش کرو چہ قرآن کلا جمع وی مراد تسنیئی کلا تسنیئی مراد جمعی کلا واحدی مراد تسنیئی کلا واحدی مراد جمعی کلا تسنیئی مراد جمعی. اور قرآن اسلوب دے اویل منگا احبطو منا جمعیا کسے دینا پیوزے کسے بس پا جدا جدا زینو کے دا کزول سا فلسفہ نشتر ہے اس حکمت نشتر مدائے اسرائیلیات ضرورت نشتر ہے چے دا بابا آدم علیہ السلام سری لنکا کی راکوز کرو سراندیپ نو میں غرمان دیکھ. آو بی بی حوا چے کم دا دے کزکڑے و جدہ کے لازان خبری دیکھ اب یہ پی جنگلو یہ عرفات کے وشو دکا ہے دا عرفات ویخ دلاللہ دا حکمت خلاف دا.
کہ دے میز کی ہو بلا جنگلات تی بلا دریا ابو نیدا وسنگ رازی او کلا چے اللہ دوالا اصول یو دے مخ کے منگا اشارہ تنویلیو چے اسے گتا اوستا خزہ پا جنت کی او دامن پزے کے پا جنت کی اصول یو دے نستا پا خیال دنیا خدا من زین دے التے جدا جدا کزئی دیکھے سا حکمت نشتا داما حضی اسرائیلی روایت تے خلق اسی نے پورے ترل دے فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى دا بشارت توس فَإِمَّا نُهَر کرا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي چر راشی تاستا زما طرف نہ ہدایت زما یو ہدایت پر راضی تاستا تدے مخاطب سیدنا آدم او سیدہ حوا او داغے پرنا کے ٹول داغی اولاد تاسو تاستا سو اولاد تا چکل زما طرف نہ ہدایت رش فمن تبع هدایا نو سوک چ روان شو زما پہ ہدایت پسی روان شو دار جت شیو لستو اس دے کو نا فمن تبع هدایا اصل چیز دا عمل لے عمل چنئی نہ بیا فائدہ نہ کہیں وہاں ظلم فمن تبع هدایا نو سوک چ روان شو زما پہ ہدایت پسی فلا خوف علیہم سیرب نہیں پاغی بانے ولا هم یحزنون اور نہ باغی غم جن کی دنیا کے سڑی سرا غمی چسبا بس کی گی بد روز بس کی گی بد روز بس کی گی تو خوف ہوئی تو سڑے چ اتباع قرآن و سنت شروع کی تو دین اتباع شروع کی نلا خوف نہ رحم اغبان سیر اس طرح قیامت پر روز ولام یحزنون حزن ملال رنجش خفغان حزن پاغ سس پسی چسڑی تو نہیں حاصل شوی دنیا کے کم کسان چنے کانی داغی دنیائی جون لن تنگی پیسے وسر کمی خوراک کاغیم گزارے والے دنیا کے وسرا خفغانی خزنی ورسرا لیکن آخرت کے اللہ لوے نعمت دغور کو چہ دنیا خفغان تیر کر دے داد نیک عمل و خلق و نتیجہ دا نسوک چی روان شو زما پہ ہدایت پسیں فلا خوف علیہم نہ بھائی سیرا پاغیبان نے اور نہ باغی غمزن کی مفسرین لکھی خوف دم مستقبل نہیں اور حزن ماضی باندھی تو جنتیان داغی و خوف اور حزن دوارا نہیں والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا تخویف اخروی آ کسان کفرو چ کفر اکڑے بے آیاتنا و کذبو بے آیاتنا دوڑے ہو جائے آ کسان چ کفر اکڑ دے آ درو جنے گنڈی زمونگ آئے تنا اولائے کا اصحاب النار دا کسان اور والے دی دا اللہ دی کتاب نا دا اللہ دا احکام نا انکار کفر دے دا جہنمیان دی ہم فیا خالدون دی باپ دے کے میں شیخ دا باپ دلتا ختم شو اور حسب سابق دے کے مس سوالات و جوابات دی از دکول پکار دی بنے سوال چکم دے آغا انزل من السماء ما انوان درے دا اس مشکلات تھی خلق دے تو مشکل نہ ہوئی التمائے اشارتن ویلی اتاستا تفسیر گی انزل من السماء ما دوئی شاید اور آوری دبرے طرف نہ ابخ دلتا کہ سمان مراد اسمان دے سوال لائے چلے دے آیتنا و نور آیتون نہ معلومی گی چ باران چکم دے دادا وریزو نکی تلتا ہوئی منس سمائے دا ہمک دے کے تعویل کرو لگا سورة الاعراف و پنزوس آیت گرا دی حتی اذا قلت صحابا سقالا تردے پورے چدا ہواگانی اچتی کی درنے وریزے حتی اذا قلت صحابا سقالا سقناو لبلد میتن دا شڑو بیا مونگا آئے کلی تا چا میتی پج مردیخ و چھوے کلی نمونگا غی تولی گداخ حتی اذا قلت صحابا سقالا سقنا لے ولد میت وریزنا باران کی فانزلنا بیلما داریں گے سورت النور کے راضی علم ترا آیا سوچ نکے ان اللہ یزی صحابا چھ بے شک اللہ شڑی یزی ہانکنا ہنکانا شڑی صحابن وریدے سمایو الفو بینو
بیا جوړخ پیدا کی دا غی په میاس کې یو ځای کی سمه یا جلوه رکامن بیا غته بته کی فطر الوتقا نوین تباران یخرج من خلاله چروزی دا غی وریز دمیان دا دارنگ یہ سورة الروم کے 48 کے ویلی دی اللہ الذی یرسل الریاح اللہ غزات ہوا گانے لیگی فتثیرو صحابن ناغا اچتی کی وریز فیبسطو فی السمائے ناغا وریز خوری کی پاسمان کے کئی فائشا سنگ چے اغواری ویجالو کسفن اوغا دا پسو تہنو کے یو ول لپاسگی کمی تے چمخ کے رکام ویلو فطر الوتقا یخرج من خلال نوین تباران چی روزی دا غید امیزن سورة الواقع ہے کہ ویلو نتر آیت کے انتو منزل تمو میں المزن ام نحن المنزلون آیا دوریزنا دیرا کزون کی تاسو ایک منگیو دارنگی سورة النبا کے ویلو دیار لسو آلس آیت کے وانزلنا میں المحصرات مان سجاجا اور آورو منگا میل موسرات دڈکو اور یزنا مان سجاجا او بو سجاج موسلہ دار لنو خرج بی حبا و نباتا دیر پارا چروٹکو منگ پا دیوانے دانے او بوٹی تو دی آیتنو کی خدا معلومی گی چی باران چکم دے داد اور یزنا کی خدا غی یو جواب منگ دا بیلو چی کی گی داد اور یزنا لیکن اور یز پورت طرف کی دیخ ذکا قران التوی انزلنا من السماء ماء ونزل انزل من السماء ماء ونزل من السماء ماء ته دې سوال جواب چې کوم دې تا کوم چې مونږ ویل واړو خدا امام صاحب دروح المانی شهاب الدین ابو الثنا محمود بن عبد الله آلوسی بغدادی مونږ دغه له سید آلوسی وایو ګره ورته محمود آلوسی وایو دې لیکي خپل کتاب کې دویم جل کے صفحہ 221 ان شایان نشمسا اذا سامتت باز البحار والبراری باران چکم دے دا کی گی دور یزنہ بے شک لیکن دے سبب آغا آسمانی تاثیرات تی آسمانی تاثیر دو وجہ کی گی نزک آسمان تے نسبت کی گی نبی آغا لکی چے نور چے آغا آسمان کے رخ داغی شو آگان سمندر وانی غرزی دارنگی صحرا کم داغی شغل رازی شو آگان رازی داغی دو وجه دو لوندو عبونا بخاراتو چدش برا درفت زی او دو صحراگانو نا خشک بخارات برو خیزی دادوارا بخارات طبقه سالسه که یوزش او چې کله زیات درنی شي یو بل سره ټکر او راشي نو دینه قطری جوړ شي دا لوسی وای نو معلومی کی دا چې د عصري علومو نه واقف ده ان د ساينس څخه کوم نظریه دا تا لوسی ملګری دا الا نشایا نشمس ازا سمتت باز البحار والبراری اثارت میل بحار بخارن رطبن ومن البراری یابسن دریاب نا لوانده بخارات لرشی او دو صحرا نه چکم ده وچ بخارات فیضا ساید البخار الى طبقت الهواء الثالثه دا هوا درمی طبقه ده چه ورسیگی دا تکاثفا دا درانشی فیل لم یکن البرد قویا اجتماع که یخنی دیر زیاد نی نو دا یو زیشی و تقاتر لسقلی بالتکاثف تا دلنواری دو وجه بیارو بیگیخ نفل مجتمع و صحاب والمتقاتر و مطر جمع کون کے دے دوالو سی زنو لوریز دا او کمشے چتراوری گنے تباران ویخ لکدا نورم سخشی و انکان قوی انکان ثلجن و وردن کدا نورم قویشی دا بخارات تو دینا وریز او گلے جوڑشی وقد لا ینقضو کلا کلا دا تلی لیکن انعقاد یونی شی براون نوری گی وی سما دوابن بیار دا دواب ویخ دا چولی کن دے پسی وی وفی کل شایل لہو آیتن تدل علی انہو واحدو دے وی اصل کے دا باران دا دے ٹول انتظام دا بر طرف نکی گی نو پدی وجہ قرآن مجید دلتا کی سو فرمائل انزل من السماء ماء وانزل من السماء ماء
وجہ دا غدخ دا پورے عبارت دا 20 و 21 صفحہ کی لکھ لگ دا بالکل آگ اسیز دے دے ابو دا پارے اور سائیکل لے گا نا سائیکل سائیکلون دے بگ دے چکر دا ہے جو کڑ دے مطلب دا ہے چا دا ابو پزمک ہے کہ سمر پکاری نو اللہ کا پیدا کی دلتا بقات ساری لیکن بل دے کہ وہ ابو ڈیری دے ابو نے چے کم بخارات اتد شی ہو سو گرم ہو سو یخ نوم دک ابو دی دا بیا یو بر سر ٹکرے شو دا گے نا بیا باران شو باران چیشی ناغ ہو وہ زمکا اس کی سو دریابوں تلڑی شی سکند ہوتا دا زمکی آغا زمونگا پکاری گی مونگا کلائی کے بورنگ کو کلا بگی کو یہ جوڑو پکار راشی زمونگا اور زمین دوز اوبر ڈیر زیادہ موجود ہے مدائے وہ سائیکل دے روان دے اللہ رب العزت دا چکر پورا گئی معلومی کی دا چی صاحب در روح المانی دے فن واقف ہو مجھے کہ بالکل آغا شانتی ویلی دی سنگ چی زمونگ دے دور کے سائنٹسٹان ہوئے سو ناشنا خبر ہے پکی نہ رکھے بلا خبر دو ان کو تم فیرا ہی بن کے دا مما نزل نالا آپ دینا داخو پدے باندھے سو اشکال نشتا لیکن پدے اعتراض دیکھ آگے اعتراض سے کم دے دا سار سید احمد خان دیکھ سر سید احمد خان دا خیال دارے دہلی کی دیکھ پل تفسیر کے صفحہ 92-93 کے نبوت در حقیقت ایک فطری چیز ہے نبوت یو فطری چیز دے سمجھ لو ہر سڑے فطری طور نبی ہر سڑے فطری طور نبی دالے ون ہے داخل جو انبیاء میں بمقتضائے اپنی فطرت کے مثل دیگر قوائے انسانی کے ہوتے ہیں کی ہوتی ہے جس انسان میں وہ قوت ہوتی ہے وہ نبی ہوتا ہے ورنہ جو نبی ہوتا ہے اس میں وہ قوت ہوتی ہے چہ کم نبی کے دا قوت موجودی اور مضبوطی نہ دے نبی میرا سے لگے دلے نا ملک نبوت پائے والے لگی آشو داغی خبر ہی کری نبیا لکھی چے بعض خلق و کوئی دا انسانانو دا پرورش اور داغی دا تربیت قوتوں نہ ڈیری زکا آگی تا انبیاء ہوئی یا اور دا پیغمبران ہوئی نبیا ہوئی لوہار بھی اپنے فن کا امام یا پیغمبر ہو سکتا ہے جو سڑے تجربہ کار دے پلو آ رہے گے تو دے اندر فن نبی دیکھ پتہ چلے گا نبوت دے دو یا شاعر بھی اپنے فن کا امام یا پیغمبر ہو سکتا ہے ایک طبیب بھی فن طب کا امام یا پیغمبر ہو سکتا ہے مگر جو شخص روحانی امراض کا طبیب ہوتا ہے اور جس میں اخلاق کے انسانی کی تعلیم و تربیت کا عمل کا بمقتضائے اس کی فطرت کے خدا سے عنایت ہوتا ہے وہ پیغمبر کہلاتا ہے داد نبی ناشنا تعریف دے دانا اللہ کڑے دے نہ رسول کڑے دے نہ متکلمین کڑے نہ مسلمانان داسی پیجنی تا دا سے نبی پیجنے چ نبی دادا آغا پا فطرت کی نبوت پروتے آج سمرا تو قوا مضبوطی کی تب ماں لکھ لیتا کہ صاف ہو آیا چ نبوت وحبی نہ دے کسبی دے وحبی دے تو وہی چ اللہ اور کہی اللہ عالم و حیث و یجل و رسالتا دادا اللہ و خدا چال رسالت پر گئی نبوت چکم نے راپ کسب نے ملاوی یہ سڑے ایک ٹون عمر گٹ کے ناسی اللہ اللہ گئی ذکر گئی پدوائے نبوت حضور نو دخل کو خیال لائے چ رسول اللہ علیہ وسلم غار حرا تلو نہ کہیں راغے پر نتیجہ کہ نبوت ملو شعر را سے ہونا تھا دیکھو ڈیرے مدت رہے دے مخ کیوں نبی کے دو نبوت دے انسان پا عمل نہ ملاوی گی دادا اللہ دین دے اللہ اے جو چال اور کئی نوری کیو چال نور کئی نہیں اور کئی اصل خبر آپ دے کے دارا چدا سر سید احمد خان یادا نور ٹائپ دا قسم خلق دا چ خبر ہی گئی خدا اصل کی بیدی نہ خلق دے ملاحد دی رخ تو دے ملاحد و عجیب و غریب خیالاتی ڈیر عجیب و غریب سڑے چکلا خبر شی نے بیا توبے اوبا سی چپا کر بدا سخ لگ دے صف دیا کتاب اس صف دیا دار ابن تیمیہ کتاب دے عام دیڑ امبی جل کے پنجم پگم اوم صفح کے دیا عبارت لکھ لے داس دکول پکار دی دا پیجندل پکار دی
وحال اولاء الملاحدہ من المتفلسفہ والقرامطہ ومن وافقهم ملحدین فلاسفہ خلق جوڑتا حکما ویخ استاد محترم اور صفحہ ویخ دا حکما نہیں کو صفحہ ویخ حکما نہیں دیخ فلاسفہ قرامطہ آغسوک چداغی مرگری دی ناغی وی چی ان النبوتا لہا ثلاث خصائص تادی جسے لکھ لی کنا سر سید تو دے دے ابن عربی دے کتاب نے لکھ لی آئے ابن عربی چاہ صوفی دے خلق تلتا عجیبا عجیبا خبر کی دا پبارک چاہ صوفی دے ولی اللہ دے ابن تیمیہ پائے خلقو کے دے چاہ آئے ابن عربی کافر گنی آگا سر دا دلائل لی دا آگا دلیل لی دا جسے داو فلسفی ہو فلاسفر ہو فلسفہ دے تو ہوئی جسڑے دخپل عقل تابیخ آگا عقل چاہ دا شریعت اتباع نے کہی نہ تھا فلسفی ہوئی خدا فلاسفہ نیمنا ادا پورا لی ونی پیخور یونیورسٹی ہے کہ دا فلسفی استاد ہو اسٹوڈنٹان ہوڑے روا نہیں کر دی کہ شرارت کوٹ کوٹ کر بری ہوتی ہر سوکھ جی طالب علمان کہی دا نخرے پخرے خدا یہ فلسفی دا استاد کار دا ہو چاہ پا سیکل بانے سارو ماخام چکر لگو اور چاہ جب سلام کو وعلیکم سلام خواہ نے پہ جن خلاص پہ پورت گو خام خواہ نمبر کر ویل چوکا سنگ فلسفی گورو یو زی کے کند و مخیت پل لیں یو شاگرد یو غارت ہو دے دا پل نا بل بل غارت ہو دے ادوارا پہ یو زی سلام کو ادوارا یو زی سلام کو نا واقعی فلسفی ہو کندہ کے پرو تو فلسفیہ اندازی خلے گی راکہ ایب دماغی تدین خلق لوے شے جو کوئی دار راسی دے اس شے آئی آ غریب یہ اسیز کے ورنے نوزی بس تو اس کا بن جاتا ہے بس اندازی خلق پیدا بس خپلے سوچ دے گئی دیتا دعا کوئے چی دیتے دے خپل تفلسف نروزی نہ فیلسوف اسلام و فلان فلان اپنے اپنے حزم تو ہوئی اور بلتے بلتے اسلام کے فلسفے نہیں نہ سیدھا سادہ دین دے اور دے چکم مخاطب ہوا اول اول نہ عرب و جٹ گنوار جاہل خلو نہ خرست آگی ایمان روڑ صاحب کرام دے جوش آئی کہ میں فلسفے ویلے ہوئے تو فلسفوں قرآن و حدیث نزد دیکھی کہ دا گپے میں لگا آ خلق ان پڑھو امیین سکول کالج یونیورسٹی نہ فلسفہ کو ڈیل ویشے رہے دا گپ شپ ملگ ہوئے قرآن کے فلسفی سزون نہیں دا سیدھا سادہ دین دے دا اللہ و دا غد رسول پہ ایمان مائے دا مبنی دے بس زیاد نزیاد منگ دا ویلی شو چھ دے سڑی دا پویول دا پارا دا غی حکمتو نہ ہو خیا فیدے ہو خیا خودینا فلسفہ جوڑا وال دا سے دا بیدین خلق کو گارے پا فلسفہ مائے ترو سک مسلمان شوئے رہے دے ابن رشد کتاب چاہ کہتا لے مسلمان شہر جارتا ہو خائی یوکس ابن رشد دے لوے فلاسفر دے سو چلو شن دے حنبلیانو کے فلاسفہ دیر دی دارنگی دا چکم صوفیہ دی دا اکثر فلاسفہ دی دا غید وجہ دا ملحدین شی بیدین شی اللہ و رسول نو مخلی لیکن لیبرل مائنڈڈ شی لیبرل مائنڈڈ دا ابن عربی دا شان دے دادی چی سرل تلی گلی دی دا بالکل ابن تیمیہ ڈیر مخی لی گلی دی امونگ تے زیم خود رے جدا سو کوئی دا ملاحدہ دا صوفیاو دا فلسفیانو دا کرامتو دا ای پشان اغیس ہوئی نبوت دا غیر پارا سلاس و خصائص من قامت بی فہو نبیون چاکے چاگر آلنا نبیخ لیکن دو ویل کنا چاہ چا قوتو نا مضبوطی یو سڑے اصلاح کولی شی دخل کو دا ام نبی دیخ یو سڑے پا لوارے کے دا سکار اسلام کی دا دا لوارے دا فن نبی دے ویخ پا تیب کے یو سڑے دا تیب دا یو نظریے اسلام کی دام نبی دے حالا نبوت خودیتا نہ ہوئی نبوت خو منے دا اللہ پیغام مخلوق تا رسول یہ دا خو نبوت کوئی نہ دا دے چس ہوئی دا فلسفہ دا چارا دیوئی دا نبوت درے خصائص تھی یو دا من قامت بی فو نبیون چاکے جدا قوتن راشی ناغ نبیش و دیتا قوت قدسیه وی بیخ اب یادی پنیز بانے ان نبوت عندهم لا تنقطع
د فلاسه او پنځ باندې نبوت نمون قطېږي ته دیو جنا بد مګنې خو د مرزایانو کتابونه چګورې د نبوت په اجرا باندې نه پېږي وې سره فیرس ابن عربی لګلی خلک داغې نه جوابونه کوي جواب ته مکو اخکار وای چې دا د دې نبوت قائل دی د اجرا دا آیت خاتم النبیین خلاف کوي یغی دیل بیا چل نه ور دي چې دا عقیده مونږه جایز نه غنو دا کله خطر راشي مقاسم نانه اوتی رہے مولا سره د بریلیانو اختلاف پسې شي ده تاسو څنګه خیږه ده دا یو شری خو افکار یو شان دي تاسو حیات او ممات او وسیله کې وګوره ته دې افکار یو شان نه لټو افکار هټو له یو شان ته دې بره استادان هم یو دي د دې اختلاف راغله په یو کتاب باندې غه تحذير الناس وي تحذير الناس د قاسم نانوتی رحم الله کتاب دی او هغه دی د سیدنا ابن عباس یو اثر دی منسوب دی هغه ته اگر چې دا غه اسناد موجود دی هغه ته منسوب یو اثر دی هغه سردارې چې الله عظمه کې پیدا کړی دی او په هر عظمه کې یو نبی دی استاسو د نبی غونده یو نوح دے ستاسو د نوح غونده نو سوال دی چې دا نبی زمونږ د نبی په شان ته شو او په هر ازمکه کې شو دا هو شو کنه حال دی چې مسلمانان محمد نبی صلی الله علیه وسلم یو غنی ته بیا دلته کې هغه یو فلسفیانه باس چلل دی چې یو نبوت زمانی دی یو نبوت مکانی دی بیا وی په دې وجه باندې دا آیت خاتم النبیین مخالفت نه لري دیتا سوی اوخته پر توګه غوستول دا اوس خبره نه ختم نبوت زمانی او ختم نبوت مکانی دا فرق څه کړل ختم نبوت خو عقیده ده عقیده د قران او سنت نه واخوځي د کا بنیادی د اختلاف مسله ده د بریلی علما او د دیوبندی علماء په میس لا څوک نه خیږي ولې پدې تقویت رسی چاته قادیانانو نو خیر نه کې دیار سوې نو دې معاف کا دا خو مکه ولا غلطی کا بیا د ابن تیمیه خبرو منه چې هغه څوک چې د نبوت د اجرا قائل نه کافر دی دا د مرزا نه دله دا جواب ورزیوم نه حال غریب بانګ دوهل ویدا چستا سو کې ټول صوفیاء کرام د نبوت د اجرا قائل دي یو نه ټول دا بګی دي تعویل کی بیا چې نبوت تعریف دا غی پنځ جدا رې نو چې کم تعریف غی کې نه کفر ده دا هوی ته معلوم نه چې ورته وخی دا غی پنځ باندې نبوت یو ملکه دا په هر انسان کې پرتی دا غی پنځ خوار سره نبی ده زګه دی وی چې ون نبوت عندهم لا تنقطع بل يبعث الله بعد كل نبي نبيا دائما یو دا ډل شو او کثیر منهم یقول انها مكتسبا ډیر پکې داسري په دې خلقو کې چاغي وی نبوت چې کوم دی دا کسبی شي زه سره د خپل عمل په بنیاد باندې نبوت ترسي وکانا سوروردی المقتول سوروردی شعب الدین سوروردی ابو الفتح یحیی بن حسن دا د ایران زنجان کې زنجان علاقے ده ته د خیال لاو منهم یتلو وا یسیر نبیا دے پرے تمو جز پیغمبر کې دن کې ته دی وجنه دغه زمانی امیر دے قتل کړو وکذلك ابن سبعین کان یتلو وا یسیر نبیا ابن سبعین یو بل صوفی دی دا غم خیال لاو چې زم پیغمبر کې دن کې دا اصل کې تاسو ته ویل دي مخکې چې دا کله خلق دی ته ډیر لوګ او لګی کنه نو خېټه کې هغه بخارات او تخیلات جوړ شي هغه تخیلات د دې ذهن کې پاخ شي نو دې وی دا ده کې غور وریږي او دې کې دا شي کې او دې کې دا شي کې دی ته دا قسم وساوس را دي چې زه نبی شیم یا زه نبی کې دن کې دا بیچاره ګان پدې کې اونخه وکانو یعلمون من السحر والسیمائے او دا خلق چکم دے دی سحر
او دارنګي کیمیا علم او کیمیا پدې کې دی الخدو خدا لګیارې ټول دې خواص هم خود لري او بیا غیداوی چې انما هو تخیل واز امثال مضروبه دا نبوت چې کوم دی دا یو خیال دی دا غي نرستو پیدا کیږي استاد خیال انبیاء علیهم السلام داسي ته دی وجنا دیسړی ابن عربی تا په دې بنیاد کافر ویل دي خلق د دشمن شه د ابن تیمیه رحم الله دا دی غپ لګول دي ته جبرائیل په باره کې هم سرسای علامت خان داسي قسم شه لیکل دي او واضح لیکل دي خپل کتاب کې چې اکنوے صحبانی لگلی چدا دا جبریل مبریل دا خبر چکم دا کنا لا شکا نحازی حفواتن لیس لها فی الاسلام نصیبن دا حفوات تی دا جبریل دا یو بکواس نویخ اسلام کے دے سے حیثیت نیشتا ہے چی جبریل دے او ملکی بلکہ دا وئی چا انبیاء کرام کے قوتن ای مستقل کم انسان کے چا غزبی قوت دیر شی کنا دے شیطان دیخ شیطان سے وجود نیشتا او رقم سړی چې ملکوتی صفات چې کوم دی دا ډیر شي د جبرئیل شیخ او کم سړی کې چې تربیت د انسان قوتونه ډیر شي دا نبی شیخ ته چلے گا شیطان نبی او جبرئیل ملائک دیډول پیو ډزو والا ادا زمو نجات دهنده چې پاکستان کې هندستان کې سمره خلق ده کنه نو نجات لار ورته سر سید احمد خان خو له اوري د ایمان پته لګو دا ټول فلاسفہ ابن عربی دا ټول دې قائل لیخ عجیبه مصیبت دای چې دی خو یو خو دې تصوف رد کوي او بل خو د صوفیا او اقوار نه استدلالات کوي خلق و سرا د صوفیا او کتابونو نو موږ سره شته زګه دی دا دوکا کولا چاته چې ته کافر وې دا هغه اقوال لیخ کم خلق چې دین نه تبه هر غنې دا هغه اقوال لیخ او بیا خلیم ډیره مزیدار ده لهم فی ازواج مطہرۃن بانی لکھ دی یہ سمجھنا کہ جنت مثل ایک باغ کے پیدا ہوئی ہے اس میں سنگ مرمر کے اور موتی کے جوڑو محل ہیں باغ میں شاداب و سرسب درغ ہیں دودھ و شراب اور شاد کی ندیاں بہہ رہی ہیں ہر قسم کا میوہ کانے کو موجود ہے ساقی و ساقن نہایت خوبصورت چاندی کے کنگن پہنے ہوئے جو ہمارے ہاں گھوسنے پہنتی ہے شراب پلا رہی ہے ایک جنتی ایک حور کے گلے میں ہاتھ ڈالے پڑا ہے داد اخلد ایک نے ران پر سر درا ہے ایک چاتی سے لپٹ رہا ہے ایک نے لب جان بخش کا بوسا لیا ہے کوئی کسی کو کونا میں کچھ کر رہا ہے کوئی کسی کونا میں کچھ ایسا بےحودہ پن جس پر تعجب ہوتا ہے اگر بہشت یہی ہے تو بے مغبا لگا ہمارے خرابات اس سے ہزار درجہ بہتر ہیں داد اخلد پری رس ویلش ماں پری نکلی یہ ہے سید صاحب کے الفاظ شریفہ نا شریف سڑے رکھ قرآن نو تب اس قرآن سوئی سورۃ محمد کی فرمائی 15 آیت کے مثل الجنت التی وعد المتقون فی انہار من ماء غیر آسن یہ پورے خاندان ہی کڑے تک فی انہار من ماء غیر آسن پر ایک ادا سے ابری جس خان کی بنا وہ انہار من لبین او نیرون ای دا پیو لم یتغیر طعمو خن میں نے بدلی گی وہ انہار من خمر او نیرون ری شراب و لذت للشاربین لذت تے پار دسکن کو وہ انہار من عسل مصفہ او نیرون دی داغ عسل گبین چا مصفار ہے اسے مفعول سی غلط یو عسل مصفار یو مصفی شربت مصفی خونی اس میں فائل وینا پاک ان کے تاکیمان چی دا اکثر بیل میخ دے مصفی تا مصفا ہوئی مصفا تا مصفی ہوئی عسل مصفا آغا گبین چا صاف کڑی شوئے دے گبین علاق صفا کی گی چا خلق آغا گرم کی او چانی گی چا ترکمے گرم کڑی نہیں او چان کڑی نہیں نو دا صفا نہیں زمگ دا خلق او مچو سر اخری پکی دا مچو آگن دیا اور سرم اخری خوشی پکے دے بھی خاں ہر چیز خلا کے استعمال زندگی کا نمک سب پمن توپ کے خاں
ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم. قرآن دا نقشہ راخ کے لئے دا پدے کہ دا بکواس ہوئے نیشتے کم جتا لی کے لئے دا ٹھیک دا حور و عین قرآن دا غیر ذکر کرے لیکن داتے چی کم انداز کیوئے چی ایک جنتی ایک حور کے گلے میں ہاتھ ڈالے پڑا ہے دا چلتا قرآن کشتا پدا چاہ مولا سے بیلی دی خدا دی دا خندنی دا پارا صرف عالم دے دا غیر وجہ دائی چی عالم دا دین محافظ دی دا عالمان دینن دین پریری دا قرآن و سنت رنا کے لیے سنوئی دا ٹول دری کمی نسٹان اخبلوان دی بیخ نالے گی پدا غیر واندر چاغ دین کم جی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم راوڑو دا غی محافظ نن صرف او صرف علماء دی امی سڑے با دین سے حفاظتو کی اتا پتہ نہیں لگی علماء و قدر کوئے دا کسما خلق پدی نو ڈیر شی حوالی اشتای دے کہ ما ڈیر پرے خود لگا دا ویلو نا دیخ اگا عبارات دا لستلو نای دمرا پوچھ خلا دا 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 پا گیری خلقی دو کشی گان جا غٹا غٹا گیری وا دا گیری والے وقت آٹا سمجھے ہم اگر عبد الشکور صاحب اللہ نے خس آتی ہے غیر بس گملہ اڑا والے کہہ رہا سر سید احمد خان بدی جوڑ اٹو پیدا سی گا نا چگا اڑا والے کہ بس بدی جوڑ مولانا الطاف حسین حالی ادھر شاگرد اور ددپ وینا باندھے گا مسدس حالی لی گلے کتاب دے اسلام نمخ کے تاریخ دارنگے دے شرک حالات بیا د رسول اللہ علیہ وسلم حالات ترخپل دور پورے اگر ٹول نکلی دا کتاب اولو لیخ پر کوٹے کتاب دے مزیدار کتاب دے کھلے کھلے شور نہیں بک ماجی کم کتاب کے ویلے ہونا آگے کے فرہنگ و مدہ الفاظ ہو ترجمہ ہو پکے مشکل الفاظ پکے دے اگر یہ کتاب لکھ رہے خپل استاد مان دے اور پائے کے زیادہ حالات زندگی نکلے حیات جاوید نہ پائے کی نکلی نہیں چک دے زوانے کے ڈر خلے ہو دنگو اور کانت فی غد ہی دا دا مرے چکم دانو فی نہری غدت ان کبیرہ دے کے غرے ہو مرے کے غرے ہو داغے دا پارے گرے ساتھ لے ہو دادا اللہ و دا رسول نے اعتبار پارنو اندر قدر آگی مخالف ہو داغی دے ٹول دین مذاق ہے اڑو کڑ دا ہو آگا پخبر لی گلی چ مرے کے داغا غور و داغے دا پٹول دا پارا دا گیرا اگ دکڑے واجہ داخ کاری اور دادا مولانا عبدالحی رحم اللہ لکھ لی آغا عبدالحی کم جدا ابو الحسن علی ندوی والد دے نصحت الخواتر کی لکھ لی چ کانت فی نقری غدت کبیرہ تغطیہ لحیتہ الکبیرہ اروے کی لکھ لیا دوبار کے ہوگا صرف آغا صورت حال ہوئے جتا تو معلوم شی چے چا پگیرا سڑے نہ دو کگی خوش او آغا دا ہم لکھ لی چے دے دمون دو دو روجے سپابن نو چے تمونز مونز بہنا کو ڈیر کم بیجر تمونز کرے اور روجہ نیول کتاب کے نو دا سے کس میں خلق دا دین خدام نہیں ذرا پرویز ہونے خلق دے منز نہ پیجنی شرعی پردہ نہ پیجنی گرہ ساتل نہ پیجنی نور بیش میرا غلط ہے دے خلقوں کے موجود ہے دا دیرہ پارواوی چی دینا زان و ساتھ ہے دا سے خلق نہیں چی توے دا زمونگا نجات دے ہندے دی دا کو دغا زمانے کے لوے لوے خلق ہو شیخ الہن مولانا محمود حسن ہو قاسم نانو توی رہ محلہ ہو نور بیش میرا خلق عقید دین خدمت کر دے اور پائے ذریعے بانے منگتے دین را رسد اللہ اقول قولی ہذا استغفر اللہ لکم و سلام.